السلام علیکم دوستانو، هیله لرم ټول به روغ او خوشحاله یاست. زه مسافر سړی یم او نن هغه سفر پیلوو چې له ډېر وخت راهیسې مې ورته پلان جوړ کړی و. دا یوازې د یوه هیواد سفر نه دی، بلکې د اروپا له څو هیوادونو څخه د موټر په وسیله یو اوږد او په زړه پورې سفر دی. نن د انګلستان د پورتسموت ښار څخه موږ خپل سفر پیل کوو او ځو د کان ښار، کوم چې د فرانسې یو ښار دی. انشاءالله په تاسو باندې به فرانسه هم ګورو. په دې سفر کې به له فرانسې وروسته سویس، جرمني، ډنمارک، ناروی، هالند، بلجیم او بیا بیرته فرانسې ته راځو انشاءالله. نو که تاسو د سفر طبیعت او ډرون ویډیوګانو، ښکلو سړکونو او نوي ځایونو مینوال یې، نو تر پایه له موږ سره پاتې شئ او زه به نورې ویډیوګانې هم اپلوډ کوم د خپل سفر. تاسو کولی شئ د دې نه یو څه زده کړئ او خوند هم ترې واخلئ. دا موټرونه په کتارونو کې ولاړ دي او هر څوک خپل سفر لپاره تیاری نیسي. دا زما لومړی ځل نه دی چې په کښتۍ کې سفر کوم، خو هر ځل یې احساس جدا وي کله چې له یو هیواد څخه ووځي او پوه شي چې له څو ساعتو وروسته به په بل هیواد کې نو یو عجیبه غوندې خوږ احساس درکوي او په همدې شېبو کې به انسان ځان سره فکر کوي چې مخکې به څه وینو، کوم خلک به وینو او کومې خاطرې به له ځان سره وړو. دې کښتۍ ته د داخلېدو په وخت تاسو کتلی شئ چې د ښي لاس ته دا کوم کابینې چې ښکاري، دا د خوب دپاره دي. زیاتره دا کښتیګانې د شپې د خوا نه هم سفر کوي. نو تاسو کولی شئ چې کله خپل ټکټ بوک کوئ، دې سره کولی شئ خپل دا کابین هم بوک کړئ. نو که چېرته تاسو نه غواړئ چې په دې کې خوب وکړئ او د ورځې د خوا نه تاسو سفر کوئ، نو بیا د کابین د بوک کولو هېڅ ضرورت نشته دی. زموږ سفر هم پیل شو د پورتسموت ښار څخه تر کان ښاره پورې. دا ټول سفر 6 ساعته دی. تاسو کولی شئ چې د ډوور ښار نه کالاس ته هم لاړ شئ. هغه تقریبا 1 ساعت 1.5 ساعت لاره اوسي ټوله. نو کولی شئ چې د ډوور نه هم لاړ شئ او د پورتسموت نه هم لاړ شئ او داسې نور ښارونه دي، د هغې ځای نه هم سفر کولی شئ فرانسې ته.
بالاخره فرانسې ته راورسېدلو. دا د فرانسې د کان بندر دی او د دې ځای نه موږ خپل سفر پیل کوو په طرف د نانسي ښار. موږ به زیاتره کوشش کوو چې په کلو باندې لاړ شو، واړه کلي او واړه ټاونونه دا ځایونه تاسو ته وښیو.
نن مو یوازې د سفر پیل و، شاید تر ټولو مهمه برخه وه، ځکه چې دا د اروپا د لوی سفر اولنی قدم و چې واخیستم. نو زه هیله لرم چې تاسو به هم دا سفر له موږ سره یو ځای تعقیب کړئ. په راتلونکې برخه کې به د فرانسې ښکلي سړکونه، کلیوالي سیمې او د نانسي پر لور زموږ سفر وګورئ. تر هغې پورې په خپل ځان باندې پام وکړئ. که ویډیو مو خوښه شوي نو له خپلو ملګرو سره یې هم شریکه کړئ. الله مو مل شه.